chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर کې موږ د بنزین حواله سره سټډي کړو. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې ویډیو لیکچر کې به موږ بحث کوو nomenclature of benzene. nomenclature مقصد سره نیم ورکول. یعنی بنزین له موږ نیم څنګه ورکو؟ بنزین چې کله فار ایگزامپل دا سره شی یو ګروپ وته اډی شي موږ به دې له نیم څنګه ورکو؟ نو دا نیم چې کله موږ ورکو نو یو به وي زموږ سره مانو سبسټیچوینټ بنزین او بل به زموږ سره وي ډای سبسټیچوینټ بنزین. مانو مین 1 سبسټیچوینټ مقصد د ګروپ او بنزین هغه بنزین رنګ چې کوم بنزین رنګ ته یو ګروپ اډی چو یو سبسټیچوینټ اډی چو یا اټم فارم کیو یا په ګروپ شکل کیو ایکسپټ د هایدروجن نه نو دې ته موږ مانو سبسټیچوینټ بنزین وایو. او که فرض کا ډای سبسټیچوینټ بنزین وي نو ډای مقصد د ټو سبسټیچوینټ موږ ګروپ ته وایو او بنزین یعنی د بنزین رنګ ته د بنزین سټرکچر ته د هایدروجن نه علاوه بل یو اټم اټیچ وي یا ګروپ اف اټم اټیچ وي مینلی فنکشنل ګروپ طرف ته اشاره ده. نو دس ټایپ اف بنزین لبم څه نوم ورکو؟ ډای سبسټیچوینټ بنزین. لکه دوه ورته څه اټیچ وي دوه ورته زموږ سره سبسټیچوینټ ګروپ اټیچ وي. اول بحث کوو په مانو سبسټیچوینټ بنزین. مانو سبسټیچوینټ بنزین دا زموږ سره د بنزین سټرکچر دی او دی بنزین ته دا بر اټیچ دی بی آر برومین وته اټیچ دی. سو کو دا اټیچ دی برومین وته اټیچ دی. سو کو دا اټیچ دی برومین اټیچ دی. دلته اټیچ دی کلورین اټیچ دی. سو کو اټیچ دی کلورین اټیچ دی او دلته زمون سره اټیچ دی نایټرو. د NO2 ته موږ کوم ګروپ وایو؟ نایټرو ګروپ وایو. څه ګروپ وته وایو؟ نایټرو ګروپ. چې کله زمون سره برومین اټیچ شي چاته برومین اټیچ شي بنزین ته نو دې له موږ نیم داسې ورکو چې دا کوم سبسټیچوینټ دی د سبسټیچوینټ یو یا ورته سوی یا ورته ګروپ وایي. څه ورته وایي؟ سبسټیچوینټ ورته وایي یا ورته ګروپ وایي. دا ګروپ ان د فارم اف اصل کې دا اټامیک فارم کې په اټم فارم کې نه یا د ګروپ په شکل کې دوه ګروپ نوم لفظ یا سبسټیچوینټ لفظ استعمالي. نو دا کوم سبسټیچوینټ چې اډی شوی نو دا به موږ سلیکو دا موږ مخکې لیکو نو برومین دی د برومین نه به برومو جوړ شي نو برومو بنزین دې ته به موږ نیم داسې وایو. او که فرض کا زموږ سره کلورین اډی چې د بنزین رنګ ته نو دې ته به موږ څه وایو؟ کلورو بنزین وایو. لکه څنګه چې د برومین نه برومو جوړ شو دغه شان به د کلورین نه کلورو جوړ شي نو کلورو بنزین. د دې نه علاوه که فرض کا زموږ سره اډی شي NO2 ګروپ زموږ سره اټیچ شي بنزین ته نو دې ته به موږ نایټرو ځکه NO2 ګروپ ته موږ نایټرو وایو او بنزین ته اډی شو نو دې ته به موږ څه وایو؟ نایټرو بنزین نوم څه کوو؟ نایټرو بنزین نوم ورکوو. دا امپورټنټ خبرې دي دا ځان سره یاد ساتئ. د دې علاوه که فرض کا OH اټیچ شي چاته اډی شي چې OH اډی شي بنزین ته ګوره چې کله OH اډی شي اوپن چین ته نو بیا ورته موږ الکوهل وایو. خو که فرض کړه OH اډیچ شي بنزین ته ارومیټیک رینګ ته لکه فار ایگزامپل زموږ سره سره بنزین زموږ سره ارومیټیک رینګ دی کنه نو بیا ورته موږ څه وایو؟ بیا د دې نیم زموږ سره دی بنزین فل نیم به ولیکي بنزین او OH ورته اډیچ دی نو د دې OH لکه فار ایگزامپل داسې به ولیکي دا زموږ سره بنزین دی نو د بنزین نه به دا ای لري گئی او د OH د پاره د الکوهل فنکشنل ګروپ د پاره موږ OL لیکو OL نو بنزینول به جوړ شي. څه به جوړ شي؟ بنزینول به جوړ شي. د دې یو سپیشل نیم هم دی. هغه سپیشل نیم زموږ سره څوک دی؟ هغه سپیشل نیم د دې د پینول. دې ته پینول هم ویل کیږي. څه ورته ویل کیږي؟ د بنزینول ته پینول هم ویل کیږي. دا یو سپیشل نیم دا یا ساتئ. بس داسې کمپاوند شته داسې سټرکچر شته چې هغې ته یو سپیشل نیم ویلی کېږي. لکه فار ایگزامپل بنزین ته چې کله OH اټیچ شي نو بنزینول ورته هم وایي او پینول ورته هم. د CH3 ګروپ چې کوم دی د CH3 ګروپ ته موږ څه وایو؟ CH3 ګروپ ته موږ میتایل وایو. څه ورته موږ وایو؟ میتایل. او دا میتایل له چا سره اټیچ شوی دی؟ د بنزین سره اټیچ شوی دی نو میتایل بنزین ته جوړ شوی دی. څه ته جوړ شوی دی؟ میتایل بنزین ته جوړ شوی دی. خو د دې دپاره هم یو سپیشل نیم شته هغه زموږ سره څوک دی؟ هغه زموږ سره دی ټالوین. دې ته ټالوین هم ویلی کېږي. څه ورته ویلی کېږي؟
ټالوین ورته هم ویل کیږي. چا ته؟ میثایل بنزین ته ټالوین هم ویل کیږي. NH2 چې کوم ګروپ دی NH2 ګروپ ته موږ څه وایو؟ NH2 ګروپ ته موږ امین یا اماین ورته وایو. څه ورته موږ وایو؟ امین یا اماین ورته وایو. او چې کله دا امین یا اماین د بنزین سره اټیچ شي نو بنزین اماین ورته وایو. ټیک شو؟ بنزین اماین ورته وایو. ټیک شو؟ ها د دې نه علاوه یو سپیشل نیم هم شته هغه سره هغه زموږ سره دی انالین دی. سره انالین دی زموږ سره سپیشل نیم انالین ورته هم ویل کیږي چې کله زموږ سره NH2 اټیچ شي بنزین ته. د دې نه علاوه CHO دا CHO د چا فنکشنل ګروپ دی؟ دا د دا د الډیهاید فنکشنل ګروپ دی. نو چې کله زموږ سره CHO اټیچ شي یو سایت او ته بنزین اټیچ شوی دی نو دې کمپاوند ته به موږ څه نوم وایو؟ دې کمپاوند نیم دی بنزالډیهاید ورته هم وایي. بنزالډیهاید بنز الډیهاید یا بنزالډیهاید. ټیک شو؟ او دې نوم ورته هم ویل کیږي بنزین کاربالډیهاید ورته هم ویل کیږي. بنزین کاربالډیهاید بنزین کاربالډیهاید ورته هم ویل کیږي. او که فرض کړه زموږ سره COOH اټیچ شي ګوره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ COOH چې کوم فنکشنل ګروپ دی نو دې ته موږ کاربوکسیلیک فنکشنل ګروپ وایو. څه ورته وایو؟ کاربوکسیلیک فنکشنل ګروپ یا کاربوکسیلیک اسید والا چې کوم دغه دی هغه فنکشنل ګروپ دی. ټیک شو؟ ها نو چې کله زموږ سره کاربوکسیلیک فنکشنل ګروپ اټیچ شي بنزین ته مونوسبسټیچوئنټ بنزین دی نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ وایو بنزویک اسید. څه به ورته وایو؟ بنزویک اسید. دا OIC چې په اخر کې راځي نو دا د چا لپاره موږ استعمالوو؟ دا د کاربوکسیلیک اسید لپاره. نو د بنزین نه به بنزویک جوړ شي. د بنزین نه به څه جوړ شي؟ بنزویک به جوړ شي. نو دا زموږ سره بنزویک اسید دی مینز اسیډک دی. خو د دې نه دا خبره هم ده چې د دې ته بنزین کاربوکسیلیک اسید هم وایي. بنزین دا بنزین رنګ دی او د بنزین رنګ ته څوک اټیچ دی؟ کاربوکسیلیک اسید اټیچ دی کنه نو بنزین کاربوکسیلیک اسید ورته هم ویل کیږي. دا خبرې دا ډېر زیات امپورټنټ نیم دی. دا په ذهن کې څه کوئ؟ دا په ذهن کې نوٹ کړئ. اوس که فار ایگزامپل موږ راشو ډای سبسټیچوئنټ بنزین ته ډای مینز ټو هغه بنزین چې کوم بنزین ته دوه زموږ سره ګروپ یا اټمز اټیچ وي نیم به موږ څنګه ورکو؟ دا خبره یا ساتئ. ګوره دواړه برومین دي نو چې دواړه برومین دي دغه 1 شو دا 2 شو مینز که دا 1 وي هغه به 2 وي میټر نه کوي ځکه چې ګروپونه یو شان دي. دا 1 دی دا 2 دی دا 3 دی دا زموږ سره 1 دی دا 2 دی دا 3 دی دا 4 دی. ټیک شو؟ نو دلته اوس ګورئ دا اول د دې دریو دپاره نیم ورکوم بیا مخکې ځم. چې کله زموږ سره په 1-2 پوزیشن وګورئ یو په 1 اټیچ دی بل په کوم باندې اټیچ دی؟ په 2 پوزیشن باندې اټیچ دی. نو چې په 1-2 باندې اټیچ دی نو دې له به موږ نیم څنګه ورکو؟ دې له به موږ نیم ورکو 1-2. زموږ سره سره 1-2 زموږ سره دوه اټیچ دوه څوک اټیچ برومو 1-2 ډای برومو بنزین. څوک دی؟ 1-2 ډای برومو بنزین. دا سينوم تاسو ورکول شي. او د دې نه علاوه 1-2 پوزیشن ته موږ یو بل نیم هم وایو. کوم نیم ورته وایو؟ یو بل نیم ورته وایو 1-2 پوزیشن ته موږ ارتو وایو. څه ورته وایو؟ ارتو پوزیشن ورته وایو. یا سمپل په او باندې ظاهرو نو او ډای برومو بنزین دا څه ویل شي؟ او ډای برومو. دا او د چا لپاره استعمال شو؟ دا د ارتو لپاره مینز 1-2 پوزیشن ته موږ څه وایو؟ ارتو. نو 1-2 ډای برومو بنزین شو. دا سیم نه یا ارتو یا او ډای برومو بنزین نوم هم تاسو ورکول شي. ها څنګه چې دله موږ 1 یو په 1 پوزیشن دی بل په 3 پوزیشن دی نو 1-3 ډای برومو بنزین نوم موږ ورکول شو. 1-2 ډای برومو بنزین نوم ورکول شو. که فرض که کلورین وي نو 1-2 نو 1-3 دی 1-3 دا ډای کلورو بنزین هم ورکول شو. که فرض کا فلورین وي نو 1-3 ډای فلورو بنزین به ورته بیا وایي. ټیک شو؟ ها نو زموږ سره یو په 1 پوزیشن دی بل په 3 پوزیشن دی نو 1-3 ډای برومو بنزین لکه څنګه چې دا د قشان خو دا په 1-2 پوزیشن دی هغه په 1-3 پوزیشن دی. خو د دې لپاره هم یو داسې یو سپیشل نیم لیکل کېږي لکه څنګه چې او 1-2 پوزیشن ته موږ څه وایو؟ 1-2 پوزیشن ته موږ ارتو وایو. نو 1-3 لپاره هم یو سپیشل نیم لیکل کېږي. 1-3 پوزیشن ته موږ څه وایو؟ 1-3 پوزیشن ته موږ میټا وایو. څه ورته موږ وایو؟ میټا. نو 1-3
زمون سره څه شو 1 3 زمون سره میټا پوزیشن شو نو میټا ډای برومو سره میټا ډای برومو بنزین دا نوم هم ورکول شي او د دې نه علاوه 1 3 یو په 1 پوزیشن دی بل په 3 پوزیشن دی نو 1 3 ډای برومو بنزین هم ورکول شي دوه ټیک دي ها د دې لپاره به موږ نیم څنګه ورکو 1 2 3 4 یو ته په کوم پوزیشن باندې اټیچ دی په 1 پوزیشن باندې بل ته په کوم پوزیشن باندې اټیچ دی په 4 پوزیشن باندې نو 1 او 4 ته موږ څه وایو 1 4 ته موږ 1 4 ته موږ څه وایو 1 4 ته موږ پیر وایو یا سمپل دی ام میټا په ځای باندې تاسو سمپل ام هم لیکلی شي ټیک شو ها نو 1 4 پوزیشن ته موږ څه وایو 1 4 پوزیشن ته موږ پیر وایو څه ورته وایو پیرا یا پیرا سمپلی موږ په پی باندې ظاهرو نو پیرا ډای برومو پیرا څه ته وایي 1 4 پوزیشن ته ډای برومو بنزین مقصد دا دی چې بنزین ته په څوم پوزیشن باندې په 1 4 پوزیشن باندې دوه څوک اټیچ شي برومین اټیچ شي داسې تاسو ویلی شي ها د دې نه علاوه که فرض کړه دا خو سیم ګروپ نیم به تاسو داسې ورکوي او که فرض کړه اوس ډیفرنٹ ګروپ اټیچ وي دوه اټیچ وي خو ډیفرنٹ لکه فار ایگزامپل کلورین او څه اټیچ وي برومین نو بیا به څه چل کوو موږ به اوس نمبرینګ د کوم سایډ نه سټارټ کوو نو د برومین اټامیک نمبر 7 نو نمبرینګ به موږ د برومین سایډ نه سټارټ کوو نو دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو نو اوس به نیم موږ څنګه ورکوو نیم به موږ داسې ورکوو ډیر ایزی دی ډیر آسان دی نیم به موږ داسې ورکوو دا ذهن کې یاد ساتئ نیم به موږ داسې ورکوو چې زموږ سره برومین دی هغه کلورین الفابیټیکل اډر وکوو نو برومین بی مخکې دی د سی نه نو 1 بشي برومو نیم به داسې شي 1 برومو ټیک شو 1 برومو دا نیم زه لاندې لیکم هلته بیا ښکاري نه په بورډ باندې دغه باندې په کیمره کې راځي نو په 1 پوزیشن باندې برومو شو او په 3 پوزیشن باندې سره کلورو دی نو 1 برومو 3 کلورو سبوي 3 کلورو چاته اټیچ دي بنزین ته اټیچ دي چاته اټیچ دي بنزین ته اټیچ دي نو دا زموږ سره سره دا زموږ سره نیم دی د چا نیم دی دا زموږ سره نیم دی 1 3 چې کله بنزین ته په 1 پوزیشن ډیفینیټلی 1 به ځکه چې برومین پیریاډیټي فرست او زموږ سره د کلورین چې کوم دی په 3 پوزیشن اټیچ وي نو 1 برومو 3 کلورو بنزین نیم دی ټیک شو ها اوس که فرض کا داسې راشي چې بنزین ته او ایچ هم اټیچ وي او کلورین ورته هم اټیچ وي نو نمبرینګ به کوم سایډ نه سټارټ کوم چې په کوم ځای کې اکسیجن وو نو موستلی پیریاډیټي بر اکسیجن وي نو اکسیجن د سره ورسره دی کنه دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو نمبرینګ به موږ داسې کوو په دې دوانو کې به موږ نمبرینګ د کوم سایډ نه کوو اول نمبرینګ یاد کړئ بیا نه ورکوو په دې دوانو کې به موږ نمبرینګ د انالین د NH2 سایډ نه دغه 1 شو دا 2 شو دا 3 شو نمبرینګ به چا په NH2 او په NO2 کې به پیریاډیټي د چا وي د امین وي د چا به وي د امین وي او په Cl او په OH کې به پیریاډیټي د چا وي د OH وي ټیک شو او دا دوه خو CH3 دي نو کته نمبرینګ د دې سایډ نه سٹارټ کړي او کته نمبرینګ د دې سایډ نه سٹارټ کړي میټر نه کوي دا 1 شو دا زموږ سره 2 شو دا یاد ساتئ خلاص به دې موږ نیم څنګه ورکو دې نه نیم موږ داسې ورکو چې په 3 پوزیشن باندې څه اټیچ دی په 3 پوزیشن باندې اټیچ دی کلورو څه اټیچ دی کلورو چا دا اټیچ دی موږ دا خبره کړې وه که فرض کا موږ ووایو چې بنزین ته او ایچ اټیچ وي نو دې ته به موږ څه وایو پینول نو زموږ سره دا سټرکچر به بیا په پینول کې راشي سبق په څه کې به راشي په پینول کې راشي نو زموږ سره داسې شو چې 3 کلورو پینول یعنی پینول ته په 3 پوزیشن باندې څوک اټیچ دی کلورو اټیچ دی که فرض که بل ورته اټیچ وي نو هغه نیم به ورسره هم موږ ظاهرو ټیک شو نو دا زموږ سره څه شو یا فار ایگزامپل برومو اټیچ دی یا فار ایگزامپل دا کلورو په دې اټیچ دی نو 4 کلورو پینول به ورته ویلی کېږي ټیک شو که فرض که په دې باندې اټیچ شو نو هسې نه چې تاسو نمبرینګ داسې کوئ بیا به نمبرینګ د دې سایډ نه کوئ نو بیا 3 پوزیشن راغی که فلورو نو فلورینو نو فلورو که کلورینو نو کلورو که برومینو نو برومو نو داسې به 3 کلورو پینول شو ها اوس به دې نیم څنګه ورکو دې له به موږ نیم داسې ورکو چې زموږ سره چې کله زموږ سره NH2 اټیچ شي چاته بنزین ته موږ ورته څه وایو بنزین اماین ورته وایو یا ورته انالین وایي نو دا زموږ سره بنزین ته NH2 اټیچ شو دا انالین شو دا څه شو دا زموږ سره انالین شي دا زموږ سره انالین شو نو دې انالین ته په 3 پوزیشن باندې څوک اټیچ شي NO2 ته موږ نایټرو وایو نو دا زموږ سره شو نایټرو بنزین
زموږ سره څه شو نایټرو بنزین دا خبره یې یاد ساتئ ټیک شو ها امپورټنت خبره زموږ سره بله دا ده چې کله دوه ګروپ 2 CH3 2 میتایل اډی شي بنزین ته نو موږ ورته څه وایو موږ ورته زایلین ورته موږ وایو څه ورته موږ وایو زایلین څه ورته ویل کېږي زایلین څه ورته ویل کېږي زایلین نو ګوره دا زایلین ورته ویل کېږي خو یو 1 دی او بل ورته په څه باندې اټیچ دی په 2 باندې نو 1 او 2 ته موږ هغلته لیکلي چې او ورته وایو ارته ورته وایو نو او زایلین شو څه شو زموږ سره او زایلین شو ها دې سټرکچر ته ګورئ 1 3 پوزیشن اگین دی 1 CH3 CH3 اگین دی نو CH3 چې کله 2 CH3 اټیچ وي چاته اټیچ وي بنزین ته دې ته موږ زایلین وایو نو دا زموږ سره 1 پوزیشن دی دا 2 دی دا زموږ سره 3 دی نو 1 او 3 ته موږ څه وایو میټا وایو نو ام زایلین شو سمپل موږ ام راخلو دا زموږ سره ام زایلین دی او دا هم زموږ سره زایلین دی څه زایلین نو دا چې زموږ سره زایلین دی نو دا زموږ سره 1 دی دا زموږ سره 2 دی دا زموږ سره 3 دی دا زموږ سره 4 دی نو 1 او 4 پوزیشن ته موږ څه وایو پیرا وایو نو پی دا زموږ سره پی زایلین دی څه پی زایلین دی دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره پی زایلین شو ها اوس که فار ایگزامپل داسې راشي چې زموږ سره بنزین ته او ایچ اټیچ وي نو چې او ایچ ورته اټیچ وي نو امپورټنت خبره یاد ساتئ دی دغه ته د ارتو زایلین ته او زایلین ته او چاته او زایلین ته یا ام زایلین ته یا پیر زایلین ته تاسو بل نیم هم ورکولی شي داسې 1 2 په 1 او په 2 پوزیشن ورته څه اټیچ شي په 1 او په 2 پوزیشن باندې ورته اټیچ شي 2 میتایل ډای میتایل بنزین نوم دی له ورکولی شي دی له 1 او 3 په 1 او 3 پوزیشن دی که 1 3 ډای میتایل بنزین ورته هم ویلی شي یا دا خبره یا ساتئ یا میټا ډای میتایل بنزین ورته دا هم ورکولی شي دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ میټا ډای میتایل بنزین ټیک شو ها د دې نه علاوه دې ته هم دا نوم ورکولی شي چې 1 4 په 1 4 پوزیشن ورته څه اډی شي 2 میتایل یو په 1 دی بل په 4 دی 1 4 ډای میتایل بنزین نوم هم ورکولی شي چاله پیرا زایلین نه اوس که فار ایگزامپل زموږ سره بنزین وي د او ایچ اټیچ وي ما تاسو ته ویلو چې د اکسیجن پیریارټي به 1 وي مینز نمبرینګ به موږ د کم سایډ نه سټارټ کوو چې کم سایډ کې او ایچ موجود دی نو او ایچ دا دی دا 1 شو ټیک شو دا 2 شو نو دا زموږ سره چې دا کم کمپاوند دی دا دې ته موږ څه وایو دې ته موږ پینول وایو که نه نو پینول ته په سیکنډ پوزیشن باندې څه اټیچ دی په سیکنډ پوزیشن ورته میتایل اټیچ دی نو 2 میتایل پینول ورته ویلی شي د 2 میتایل پینول ته یو سپیشل نیم ویلی کېږي څه ورته ویلی کېږي کریسول ورته ویلی کېږي څه ورته ویلی کېږي کریسول دې ته کریسول ویلی شي خو دا کریسول زموږ سره څه دا زموږ سره او کریسول دی څه او کریسول دی دا یو سپیشل نیم دی ټیک شو دا زموږ سره څه دی او کریسول دی څه دی زموږ سره او کریسول دی او کریسول مقصد دا دی چې په پیرا پوزیشن ورته څوک اټیچ دی میتایل اټیچ دی په پیرا نه سوري په ارتو پوزیشن ورته میتایل اټیچ دی ها بیا زموږ سره که فرض که موږ نمبرینګ وکړو دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دې ته هم عام کریسول وایو څه ورته موږ وایو کریسول ورته وایو دې ته موږ هم کریسول وایو نو چې کریسول ورته وایو دا کم کریسول نه دا میټا کریسول دی مینز په ام پوزیشن ورته څوک اټیچ دی په ام پوزیشن ورته میتایل اټیچ دی نو دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ میټا کریسول وایو لاست نمبر زموږ سره دی یعنی زموږ سره چې کوم 3 میتایل پینول دی 3 میتایل پینول ته موږ میټا کریسول نوم ورکولی شو د دې نه بعد بیا زموږ سره سره که فرض کا زموږ سره او ایچ اټیچ وي دا او ایچ 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو نو زموږ سره کریسول خو دی ځکه چې او ایچ اټیچ او سی ایچ 3 اټیچ یو او ایچ اټیچ یو سی ایچ 3 دې ته به موږ کریسول وایو خو د کریسول سره سره دا کوم یو کریسول دی دا زموږ سره پیرا کریسول دی پیرا کریسول مقصد دا دی چې دا سی ایچ 3 ورته په کم باندې اټیچ شوی دی سی ایچ 3 ورته په څلورم پوزیشن باندې اټیچ شوی دی ځکه ورته موږ پیرا کریسول نوم ورکو دا زموږ سره مانو سبسټیچوینټ بنزین د دې سپیشل نیم او څه پکې کامن نیم هم ایوپیک نیم هم بعضو له ورکړی چې ایوپیک نیم به څنګه ورکوي او بیا زموږ سره ډای سبسټیچوینټ بنزین